بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم گرانو کتونکو، اجاز علی دا پروگرام تجزیه سرا استاسو په خدمت کې حاضر ری. گرانو کتونکو، مونږ پرون تجزیاتی پروگرام تاسو ته درکړو چې په هغه کې سید انور شاه باچا صاحب د سماج نیوز، سی او سید انور شاه باچا صاحب د رهبر نیوز، سی او عبدالحمید خان خیل زموږ درانه میلمانو، او د مونږ دا یو مشترکه پروګرامونو آغاز وکړو چې دې کې خصوصي سماج نیوز، آزاد نیوز او رهبر نیوز دا یو مشترکه پروګرام روان دی په درې واړو چینلو. د دې مقصد د پاره چې د مردان زیات نه زیات عوام زمونږ د آگاهۍ نه خبر شي، زمونږ آگاهۍ هغې ته ملو شي. ګرانو کتونکو، پرون زمونږ په مردان کې چې کوم د کرونا ایشو ده، په هغې کې خصوصا د عوامي نمایندګانو کردار څه په کار دی او خپل خپل کردار کې څونه حده پورې په میدان کې دي، په دې باندې خصوصي خبره شوې وه. د وزیر اعلی صاحب مردان ته په راتګ باندې هم خبره شوې وې. ګرانو کتونکو، نن زمونږ موضوع کوم چې احساس پروګرام چلیږي، د هغې په حکله باندې به زمونږ درانه میلمانه، زمونږ اړومبنی میلمه هوتی پریس کلب صدر صاحب، ندای وطن چیف ایډیټر نور اسلام ساجد صاحب مونږ سره په موقع موجود دی، زمونږ درون مشر سماج نیوز سی او سید انور شاه باچا صاحب، زمونږ دریم درون مشر رهبر نیوز سی او عبدالحمید خان خیل مونږ سره په دې پروګرام کې شامل دي. ګرانو کتونکو، نن به مونږ چې کوم احساس پروګرام دی په هغې حوالې سره به خبرې کوو، او دویمه خبره د مردان په ټریفک باندې څومره اثرات دي، د دې لاک ډاون او د مردان د ټریفک د طرف نه کچنچی والے دی، که موټر سایکل والے دی، که موټر والے دی، که پبلک ټرانسپورټ والے دی، د هغې د طرف نه ټریفک سره څومره تاون دی، یا د ټریفک د طرف نه عوامو سره باهمي تاون څنګه روان دی. ګرانو کتونکو، نن مونږ لومبې خبره کوو پریس کلب هوتی پریس کلب صدر صاحب نور اسلام ساجد صاحب، د دې ډېره ډېره مننه چې دې مونږ له خپل وخت راکو. نور اسلام ساجد صاحب، تاسو نه لومبې پوښتنې لرو، احساس پروګرام روان دی په مردان کې، نن درېمه ورځ ده، بے نظیر انکم سپورټ پروګرام په کار باندې خواتین ته پیسې ملاویږي، دا پروګرام تاسو څنګه وینئ؟ د دې ټرانسپیرنسی ته تاسو په کم نظر باندې ګورئ؟ حکومتي پالیسۍ ته په کم نظر باندې ګورئ؟ او آیا دا حکومت یو ښه اقدام دی یا دی کې څه خامۍ شته؟ د ټول مخکې خو ته ژر ژر ستاسو د آزاد نیوز، سماج نیوز، رهبر نیوز شکریا ادا کوم. تاسو مونږ ته ټایم راکو او زمونږ دې دفتر ته رالی، او تاسو دا خواہش ہے، تمام دا خواہش تھی چہرے پر موجودہ حالات و باندھے دا قوم دا خلق منگا خبر کو کہ ہر کو منگ تصر گی پور معلومات دوسری منگا آزام زم پڑھ دے منگا ہر ایک حقیقت نہ خبر کو حقیقت دار ہے کہ منگ خبر کو دما کے دا مردان مردان کے لاک ڈاؤن جو شروع شوے دے دا تقریباً دی بڑے کامیاب ہو، چونکہ دیکھے دیر غریبانہ خلق خراب شو، هغه بے قابو شو د حکومت نه، دا کې حکومت مکمل طور پر کوم دې ناکام شوی دی، هغه دوی قابو نه بار دی. کوم دې کې تاسو خبر کوي د احساس ایمرجنسی کیش پروګرام، نو دا خو دوی یو پروګرام کړو حکومت، یو ډېر ښه اقدام دی چې دا به مونږه د برابرۍ په بنیاد باندې د خلکو ته پیسې ورکوو. او موبایل باندې به مسج راځي او په هغه باندې اسنو جوړیږي، په هغه شی ونه شو هغه په موبایل باندې هم هغه شی راشي، خو دې خوا باید نو نسونه دی کې نو تیارېږي، دې کې د حکومت کوم پارټي ده، پی ټی آی چې ورته وایي، دې کې پرون نه بل پکا سکول کې ډیګري کالج کې هم کسان نیولې شوي دي چې هغې 300 روپۍ زنانه والا وکا مې ورکولې. هغه کسان چې معلومات شو هغه د پی ټی آی کسان وو. پرون په ګجر ګړې کې چې کوم دی د اهم شخص یو سیاسي شخصیت دی د مجاهد یو پارټي ده، هغه روړ دی، هغه هم 500 روپۍ خلکو لکه مې ورکړې، ام بیا پولیس والا پولیس ونیول، دا بیا پته نه گینه ول سی او کپاچا شو کو نه شو، دا ټول ملي بغت په دغه باندې دي، دا یې شنو جوړی دي، دې کې کوم مستحقین دي هغه مکمل نظر انداز شوی، ځکه چې په دې پروګرام کې کم چې زاله کرو نه وارس پروګرام چې زمو حکومت ته په یاد لا طرف باندې و بهر غلې دا په دې کې هو زبدان چې سنتکار شو یا کادار شو، دا هر کم چې کم دې متاثر شوی دي، او عام مزدورکار سڑے ریڑے والا بوالو، دکاندار بوالو، دیاڑی مار بوالو، جس میں غریب طبقہ رہا غی متاثر تقریباً دا ہر طبقہ دے کے متاثر شوی رہے دا بمنگو وچ لے دے کے لے سپیت پوش طبقہ رہے ہارا وشوا دا کسا کم سپیت پوش طبقہ رہا غی چاہتا نشو رہے نا غالی قربان بکے لے نظر انداز شو نو دما خو مست دا و طالبان جے تا چو سنگ سویلو آغا تو ویلو تاسو وی چې دا موږ دا برابرې په بنیاد باندې به دا پیسې موږ ورکو، دې کې به سیاسي متحدت نه راځي.
چونکہ دیکھو سو کے سنو اوشو تاسو پتہ رہا ہر کتوں پتہ رہا چلے خالی اونی اوشو آگا دا حکومت اور دا پی ٹی آئی با میری باغن باندھے الیسم تیار شو دی خدا را من کا دا حکومت دا مطالب کو دی سو بھائی حکومت تم دا کو ادا مادان ڈی سم دا مطالب تاسو پتہ دشمن باندھے لیکن نظر واچوے نظر ثانی ہو کے کہ دا سنگ تاسو مرکز حکومت ویلی دی یا سو بھائی حکومت ویلی دی آگ سے دیتا عمل جامعہ واچوے دا برابر شی صحیح بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرت اعجاز خان ڈیر مشکور ماں جدا پروگرام شروع کرے دے تجزیاتی دیکھیے دا عوام آگاہی کی گی کرونا وائرس خطرناک دے ہو لاعلاج نہ دے پتی بانے پرونم رانا چولے ہوا دیکھیے صرف احتیاط دے دہ دے علاج دے احتیاط پکے بار موزے کورون کے گھنے تمزے دبار نچے واپس کور تراشے مخلص پسابون وینزے دارے دے علاج دے باقی ددے دلاسا لاک ڈاؤن چشوے دے اگر لاک ڈاؤن دلاسا چھ کم تکلیفات تھی آگے بانے لگا رانا چو اگر تکلیفات دادی چمون ٹول مزدور کاریو زر اعظم ٹرانسپورٹ لا اعجاز صاحب ٹرانسپورٹ کے غریبانہ زیاد شامل دی چینچی دا رکشہ دا سپر اسٹار دی دادا دی خل کو ضرورت تھی نن جت کما تانا گوری دا چینچیانو دا رکشو دا سپر اسٹار نڑکی دی کتے پولیس لین تلاڑی نو پولیس لین لا ڈکتے کتے پولیس لین تو مخام خو گورے اگر ڈا گرا اگر لا ڈکرا دے کے پولیس تم ڈیر گٹ مشکلات تھی زر ڈی پی او سے ابتدا عرض پیش کوم چدا کمی رکشے التے ولاڑی دی دا خلق بے روزگار اشو ددی بتاؤ سرسی حساب کتابی پدے اساس پروگرام کی خڑمبے ددی نمونہ اولی کے چلے مزدورے اگر پائے تا سوزان سرو درولا نو تا سر داغی نمبر امشتا داغی شناخت کارڈن ہوئی جی کم کم گاڑی تا سر ولاڑی نو اگر تاسو پر اگر احساس پروگرام کے واچے ہوئے ڈی سی صاحب تم درخواست کو ماں اور ڈی پی او صاحب تم دعوے ماں چھ دی سرا اس لئے کمک ہو کے یو خدا چنچانے پرے گے دوے دار اکشے پرے گے دوے غریبانان دی اگر تا سر مرست اکڑلا کور ناستی اور تاسو مسئلہ مہربانی ہو کے دادا پولیس دپار ہم درد سر دے چھ رکشہ ادری آگے کہ سر اشپک کسان ناستی آخوا اور وہ خریز لنکی گی اگی دس دگا پس مجبورے نہ رہتی نظو بیا بیا تاؤ سے درخواست کوں چدا یو اہم مسئلہ پدی ڈی پی او سجاد سے غور کی اور دا رکشے دے پری دی دا پولیس سر دردی بم ختم شی اور چسنگ دا عام ہاں یکا دکا گاڑی زیرا جی داسی دیم یکا دکا زیرا جی ہاں اعجاز صاحب زد صدر صاحب خبر اور لگوان دیکھو دا بے نظیر انکم سپورٹ پر کارڈون بانے دا پیسے ور کئی دا اساس پروگرام لانے شروع شوے اگر روس تو دے اگر دویم مرحلہ کے جی اگر پن لا را روان دے خودے خبر چاہیے روجے نہ پس پر راضی اور کرا برازی کرا بن راضی دا دا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام دے چی حکومت ورتا دا 12,000 روپے ورچولی دی اس دے کہ بڑے یو خبر دا چراغی چار پت نشتہ دے خبر دا دا چی کم بے نظیر کاٹ چاہتا دے آگی دا چی کم کستو دا شاٹ شوی دی دو دی دری دی دے سر آگا پیسے ہم راگری دی دائیگی دری سلور میاشتو دائیگی دری سلور میاشتو دائیگی دا دینا 20,000 روپے جوڑی شوی دی اس زنانہ خوب دی نہیں پوئی کہنا چھ بھائی گوتا ہو لگا پیسے والا 2,000 برابر دیا 2,000 راک لے دے کے دے یوں میں زنانہ 20,000 ہی دے دا منگو اس چکو منگا اسٹیشن مانی گرزو دا دین منگا کارڈو نہ گنڈو دین منگا دا رسیدو نہ گنڈو
او بیا هغه کس پس مونږ زو چې بې تاله 12000 درکړي کې 20000 درکړي خدا ټول پس نه دا چې چاته 20000 روپې شوشي وي هغه زنانه پس مونږ کورس زو دا غینو باکې نه معلومات کو سره ثبوت سره اسې بچا مونږ تور نه لګو دا زمونږ ټول رونه دي دیم خدمت کوي پیسې بندي کړي دي ټیم ضایع کوي مونږ پچاتو کې نه لګو اچھا سوګ اب مونږ دې مرې نه سو را بار کو به حکومت ته او دې عوامو ته به بڑا گکو ځکه چې دا ډېر ظلم دی دا دې حق دې غریبانو او په دې ټیم کې لس نه سل نه پنځه سو نه زر نه پورې 8000 روپۍ دې کې خبر نازي 8000 نو زه بیا رجا صاحب شکریہ ادا کوم چې دا خپل پروګرام شروع کړی دا عوامو آگاهه لپاره ډیره مهربانی ډیره مننه ګرانو کتونکو تاسو قتل د هوتی پریس کلب صدر ایڈیټر ان چیف ندای وطن نور اسلام ساجد صاحب او سی او سماج نیوز سید انور شاه بچا صاحب چې زموږ درانه مشران دي نننی ایشو باندې ډیر په باریک بینه سره او ډیر په تفصیل سره خبر وکړي ګرانو کتونکو تاسو نوټس کراولم زموږ د تجزیه پروګرام مقصد د چا دل ازاری نه لري بلکې عوام ته آگاهي ورکول او چې کم اعلی حکام دي کم ذمہ دار محکمی دي اغه ته نشاندهی کول دي چې اغه ته خپل کارونه پخپل دایره کار کې دنه آسان شي اگرانو کتونکو زموږ دا پروګرام وخت سر ترسي اجازه لور کې اجازه د الله پامان.